نو اوله معنا څه شوه؟ ذلت ظاهري خوارواله، مسکنت باطني خوارواله. ظاهر هم د دې خوارو، ځکه هر زمانه کې چې څونه کسان تیر شوي یهودیان روغ نه دي پریښي، سزاګانې ول ورکړي. اوس دې وخت کې دا یهودیان موږ ته نیک نه کېږي، زموږ ستاسو د ملکونو سربراهان د دیو د وجې نه ځان له د عربو ملکونو زموږ ستاسو د پاکستان او د دې ملکونو د سربراهانو یو عزم کړی وی چې یهودي څوک دی اوس په یو ساعت کې لوټې به وي، هېڅ شی نه. خو هغوی دا کسان په شهواتو مبتلا کړي، خپلې یهودنې زنانې ورته وړاندې کړي، د هغې سیارانې دي، بلیک میلونه یې ورله کړي دي، دمکې یې ورله ورکړي دي که دا دې کول دا د نقلمه. اوس دوی غلي دي چې هر څه کوي د مسلمانانو سره. کنی یهودي هیڅ نشي کولی. په چینوغزو او په لاس بمونو چې ته مقابله د جهازونو کېږي، یا د اټم یا د جهازونو یا د ټینکونو مقابله نه کېږي، په چینوغزو مقابله نه کېږي. او نس دا هغه بم چې جوړېږي دا خو هغه ګودا له ایران ته داسې وکړو، ایران ورڅخه ایران خو خپل یهودي دی. او کله چې دجال لا وځي او یا زره کسان به د اصفهان یهودیان دغه سمرګري، دا خو غټ مرکزي د شر او د فساد محور لکه چې څنګه یهودیان دي دقسې ایرانیان هم دي. بغیر د شر او د فساد نه په بل شي کې کار نشته. اسې خلک دوکه کوي چې بس دا کو فلان کو هاو میزایل وکړو داسې وکړو فلان وکړو. هغه نمبر 1 خبثا دي. هر ځای کې چې امت ته ضرر رسېدلی مسلمانانو ته په هغې کې اول فرنټ په کردار کې شیعه دی. مخکې هلاکو چنګیز خان چې مسلمانانو ته غټ آفت او مصیبت رسولی، چې د ډېرو علماو قول لري چې یاجوج ماجوج دغه و، د هغې په فرنټ کې د هغې سره شیعهګانو د هغې سره ملګري و، د مفتیانو د هغې فتوې ورله ورکولې. دې وجې نه هغه به زموږ ستاسو سادهکتوب وي، زموږ ستاسو قمقلتوب به چې موږ په شیعهګانو دوکه شو، یا بعضې کسان وایي چې یاره شیعهګانو ته بېدینه مه وایئ، یا بعضې کس وایي یاره شیعه که سني وما ویل مسلمان یم. دا خبره دې غلطه ده. د شیعه او د سني په منځ کې فرق دی. داسې عقاید دي چې پای کې تضاد دي، جمع کېدلی شي نه. ټیک د دعوت اسلام به کوي، خو هغه اسلام په بنا باندې خو هغه نه دي که نه. ته وایې چې نه زه سوی مسلمان یم، مطلب شیعه او سني ما ته یو دی، بریلي او توحید والا ما ته یو دی. اسلام خو څه اچار نه دي چې اچار دي چې هر شی پکې چلېږي. اسلام خو یو پاکه عقیده ده، پاکه نظریه ده، د باطلو څه پکې څه ده؟ برا ده. هر ټیک د جنگ هغه جدا خبره، جنگ اوسه کولی شو نه شو کولی، به جنگ نه کوو. او کافر ته خو به کافر وایو که نه، دا نه چې اوس به کافر ته کافر هم نه وایو، نه وایو به چې دا عقیده د کفر ده، دا عقیده د اسلام سره منافي ده. په دې باندې سړی د اسلام نه وځي. ها لیکن جنگ کولو سه جایز دي یا نه دي، هغه بیا قواعد دي، شریعت ته خپل قواعد خپل اصول هغه ویلي دي. نو دا یهودیان هېڅ شی نه دي، ذلیل دي، خوار دي. او موږ مسلمانانو هغه اسلام دایره پرېښې ده، چا څه چې واک او اختیار دی هغې پرېښې ده. د خپلو خواهشاتو داسې څوک نشته دی چې خپله قرباني دی کړي. اول موږ ستاسو د پاکستان دا فوج چې کوم دی که دی ویل چې ورور خپل خواهشات کته غورځېدلي دي، زما بچي دې مزې ونه کړي، زه دې ځان له جزیرې پیدا نه کړم، ځمکې دې پیدا نه کړم، جایداد دې پیدا نه کړم، ځان له دې وروستو پنشن او د هغې غم دې ونه کړم، راشه د الله د دین دفاع کوم. دا دې عزم وکړي په یو کال کې څومره مخکې الله بوځي. هېڅوک سره مقابله نشي کولی. او خلک هم سکلک ودرېږي په دې کې، قربانۍ والا او سستا، خو چې خواهشاتو له څه ورکړي، ګزار له ورکړي. اسرائیل څوک دی؟ بل څوک دی؟ اوس خو د مفادو د وجې نه کوشش دا کوي چې اسرائیل هم منظور کړي او پلانکې هم منظور کړي او د هغې لپاره لارې هوارې کوي. ضربت علیهم الذلة والمسکنه، نو دا پې والی شوی و. نو یهودیانو همیشه ژوند د ذلت تیر کړی و. هټلر پې راغلی ټول یې مړه کړي و، لږ یې پرېښوسته او ویې ویل دا لږ پرېږدمه دې دپاره چې وروستو خلک بیا ما ته ظالم ونه وایي.
چې ته پته ولګي چې د يهوديانو سره رښتیا د قصې کار کړي. اوس خلک کوئی د قصې کنه چې یاره هټلر بد دي کړي چې دام دې ختم کړي، ځکه دا د شر او د فساد محور دی. دنیا کې چې چرته قتل له فسادات دي، دا ټارکلن دی، یو وجنا بل وجنا، د ټول کې د يهوديانو لاس دی، دا غي پکې دخل له، دا غي طرف نه سپلاین کیږي، دا غي طرف نه پیسې کیږي، جادو په لیاز باندې څونه قسمه فسادات، فحشا خورول. دا اوس دا ټیک ټاک چې کوم دي دا يهوديان کوي کنه کوي. زمونږ تاسو د الکان نه څه جوړ کړو، د جنکو نه څه جوړ کړو، معاشره کم چې تبوتله صرف د یو څو روپو د پاره چې رزما پارور ډیر شي ماته پیسې راشي، دا پیسو باندې د لعنتی پتان د لعنتی دې سي بي عزتۍ او په غیرتۍ باندې دا پیسې ته څه کې ته پیدا کې دیتا یو لار د فساد د پاره د کی ټوله د يهوديانو په کې لاس ته دا په الله ویلو. او سم څونه سود چې ده دا يهوديان کوي، او څونه آثار د يهوديانو چې ګوري د الله کار د ذلت په ښکاری. ضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله وباءوا. هغه دلته ضربت عليهم ضمیر راوړو د غایب، په دې کې اشاره وکړه چې دا ټول يهوديان که هغه د موسی عليه السلام نه مطالبه کړې و د استبدال، او کداغه اولادو په دې ټول الله څه کړی دی؟ ضربت عليهم الذلة، تعمیم د پاره. نو تر قیامت پورې په الله دا ذلت مبتلا کړي. بل وباء بغضب من الله، دا بیان دی د انجام داغي په آخرت کې. هم دنیا کې خو سزا دا شو چې الله په ذلت او مسکنت پیو، او په آخرت کې انجام دا دی چې وباء بغضب من الله، الله په غضب باندې اخته. دا آخرت سزا ول ذکر کړ د پاره د مبالغه، د دیو د اهانت او د دیو د تحقیر. دا ډېر سپک خلک دي، ډېر ذلیل خلک دي. دنیا کې هم زندگی د ذلت او د مسکنت تا، او د آخرت متعلق د الله په غضب باندې اخته دي. دنیا کې هم د الله په غضب، مرګ نه بعد هم د الله په غضب، او آخرت کې هم د الله په غضب اخته خلک دي. باء هم باء په معنا د باء نه ده، په معنا د رجوع. نو چې معنا د رجوع شي نو بیا به معنا دا به د پاره د سلی شي. نو معنی دا ده چې مسحوبین بغضب وباء دیو اختشوا بغضب، دا به د پاره د مصاحبت حالیت. وباء دیو واپس شوی دی بغضب، په داسې حال کې چې مسحوب دي د الله په غضب باندې، چې با په معنا د رجع سره والي کنه، به به د څه د پاره شي؟ د مصاحبت د پاره. او چې با په معنا د استحق سره والو، به به د مصاحبت نی به بسلی سببیت به معنا به دی. فب وباء او دیو اختشوی دی، استحقوا مستحق شوی دی، اختشوی دی بغضب من الله، بغضب د الله تعالی. الله بغضب اختدی. اخپش وای چې نه دلته بغضبین د سببیت د پاره ده، او مفعول اصل کې حذف ده،
معنی دا ده چې استحق العذاب بسبب غضب الله عليهم، باء دي مستحق شوی د عذاب ولی بغضب په سبب د خپکولو دی الله لرا، الله غصه کړی دی نو د هغې په سبب باندې دی مستحق د څه وګرځېدل؟ د الله د عذاب وګرځېدل. بیا دا لفظ د باء دا کله استعمالیږي په خیر کې هم، لکه قرآن کې لنبوئنکم من الجنة غرفا، لنبوئن وما باء دی کنه په خیر کې استعمال شوی. یا لقد بوأنا بني اسرائیل مبوأ صدق، خیر کې استعمال شوی. بني اسرائیل ولا الله صحیح زینه ورکړي وو، اوچت زینه، اعلی زینه. او کله دا باء استعمالیږي په شر کې، لکه دلته باء بغضب من الله. یا انی اريد ان تبوء باثمي واثمك فتكون من اصحاب النار. دا دواړه قسمه استعمال په یو حدیث کې راغله، په معنا د خیر کې استعمال ده، په معنا د شر کې استعمال ده. حدیث ده ابوء لك بنعمتك علي وابوء لك بذنبي. ستاله اقرار کوم په خپل نعمت نو په خیر کې استعمال شو، وابوء لك بذنبي په شر کې استعمال شو کنه. اقرار کوم په ګناه دوانو کې استعمالېږي، دلته په شر کې استعمال شوی دی. ها غضب مراد څه نه دلته څه دی؟ د الله غصې نه مراد هغه عذابونه دي چې په دنیا کې په دیو باندې کم راغلي دي. مخکې نمونه تیر شو ذلت او مسکنه کنه، دا په سبب د غضب د الله یا نور چې کوم عذابونه په دیو راغلي. همدارنګه په آخرت کې به چې کوم عذاب پې راځي دغه ټول علامات او آثار دي د الله د غضب. نو د الله په غضب دی اخته شوي دي. آخرت کې به مولا سزا ورکوي، دنیا کې هم ذلت زندگی په دیو راولي. من الله کې دا من یو احتمال لا دی چې متعلق دی په باء پورې، چې کله با په معنا د رجع شو کنه نو معنی دا ده وباء راوا په شوي دي دیو بغضب د الله په غضب سره، مصحوبون بغضب. او کم ځای نه راوا په شوي دي من الله، مخکې الله تعالی طرف ته ور روانو، الله قرب حاصلو، نو اوس د هغې نه څه شولو؟ راتاو شو، اوس د الله نه په بعد کې روان دي. یو معنا شو. او یا دا من اصل کې متعلق په محذوف پورې چې هغه لفظ د کائنون دی او دا اصل کې صفت دی د غضب د پاره. معنی باء بغضب، معنی بغضب کائن من الله، په داسې غضب چې د الله تعالی د طرف نه وه. دا به کله کوو چې باء په معنا د استحق سره والو، که په خپله معنا رجعو سې والو متعلق به په باء پورې کو چې د چا نه راواپس شو؟ د الله نه راواپس شو. او چې باء په معنا د استحق کو نو من الله به څه شو؟ صفت بشي د پاره د محذوفه د غضب د پاره، او متعلق بشي په محذوف پورې صفت د غضب ته کنه چې کائن ده، چې دا غضب د الله تعالی طرف نو. هبه وصف د غضب اوکو د دې قول مطابق بکونه من الله، چې دیو چې مستحق شوی دی په کوم غضب چې د الله تعالی د طرف نه ده، نو په دې کې اشاره د تعظیم د شان د دې غضب ته. دا غضب ګوره د الله دی، الله تعالی طرف نه غضب دی، معمولی غضب نه دی، ډېر غټ غضب دی. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. اوس دې جمله کې
سبب ذکر کوي د پار د ذلت او د مسکنه او استحقاق د الله د غضب چې دی باندې د ذلت او مسکنه چواله شو یا د الله په غضب چې اخته شو د دې سبب څه نو دا غي د پاره دو اسباب ذکر کړي هم دا جمله مستانفه ده او جواب دی د سوال چې لما فعل بهم كل ذلك ولذا الله په غضب اخته شو او ولی په مسکنت او په ذلت باندې دی اواله شو دا سائل گویا کې سوال وکړو دلته ولا څه ذکر کوي په جواب کې ولا سبب ذکر کوي الله وی دیو د الله د آیاتونو کوپر کړه انبیای وجلی نو زکه په الله د عذابونه پیراوسته ذالک بانهم دا وهل په ذلت او په مسکنت او وخت کېدل د الله په عذاب دا په دی وجو بانهم كانوا يكفرون بآيات الله دیو با کوپر کو د الله په آیاتونو کانو راوړو صيغه د مضارع او سره راوړو یکفرون اشاره کې دوام استمرار ته دې کوپر بآيات الله باندې مستمر او همیشو هدا آیات الله نه څه مراد ده نو آیات الله کله اطلاق راځي ادله او داله د الله په وحدانیت او د الله په ربوبیت ادله عقلیه چوته وي سره د ادله عقلیه منلنا کله آیات نه مراد معجزاتی چې هغه دلالت کوي په صدق د نبی چیرې دا نبی رښتونه ده کما خبره چې د الله تعالی طرف ته موږ تر رسید دی کی صادق ده ته معجزات وي دارنګه د آیات الله اطلاق کیږي په هغه آیاتونو چې په قران کې الله نازل کړي هغه تم آیات الله وي هغه کې احکام دي مسائل دي دلته آیات الله د دریوانو ته شامل ده يهوديانو ادله د توحید هم نه منل معجزات د انبیاء نه منل همدارنګه هغه احکام چې کوم په قران کې په تورات کې هغه هم نه منل دي ټول نه انکار کو کنه په تورات کې د نبی صلی الله علیه وسلم متعلق آیاتونو دا غنه کو پر کو نو کانوا یکفرون بآیات الله په دې ټول قسم دي څه کړه ده کو پرې کړه ده همیشه کړه ده بل ويقتلون النبيين بغير الحق او وجلبه النبيين غ پیغمبران الله را لګلیو دیوتا ير ورکون کی او زیر ورکون کی ندیو برا اولګی دل استغبه مرکړو خو به غیر الحق په غیر د حق نه اس قسم حق د دیو سره داغه د وجل نه وو انا حق وجل هبه يهوديانو انبیاء وجلی زکریا علیہ السلام وجله یحیی علیہ السلام وجله چې کله هغه وخت کې بادشاہ د خپل ورېرې سره نکاح کوله یحیی علیہ السلام پر رد کو نو خواخي او ته ویل چې دا مرکه نو راوله کې دغه بادشاہ یحیی علیہ السلام وجلو زکریا علیہ السلام دفاع کول هغه مسوجلو وردا کارونه کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم د قتل اراده کړی دا او قادر شوی پینې دي دوزل خیبر کې ولزار وروا چول خو بچ په بنو نذیر کې د پاسه پکانه را غرزو خو بچ الله بچ کړی ده هم بغیر الحق سمانا ده دا قید ولې ولګو سره دا غره چې وجل د نبی په حق نه هغه نه حق دی قید چې څه فائدہ ده
چې ويقتلون النبيين بغیر الحق قید وسو لګو. جواب داغه نه ده په دې قید کې بیان دی د زیات قباحت داغیو چې ګوره د دې نبی په وجلو کې د دې سره هیڅ قسم دلیل نه و د شریعت د دیونه، ځکه د دې په شریعت کې د نبی وجل حرام او دوی بیا را لګېدلي هغه وجلي دي او به انبیاء وجلي دي او الله هغه دوی ته را لېږلي. نو دا قید ذکر کولو کې بیان د مزید قباحت ته چې ګوره دا دونه مجرمان خلق دي. خلق خو هغه څوک وجني چې هغه فساد کوي، قتلونه کوي، ډاکې کوي. انبیاء دا یو کارم نه دی کړی. انبیاء خو دیو ته دعوت ورکو اصلاح ته، دیو را لګي دي به د انبیاء وجلي. هغه قرآن کې دیزی کی الف لام سویل ده ويقتلون النبيين بغیر الحق. اور سورة آل عمران کی التا الف لام سنشتا ويقتلون الانبیاء بغیر حق. نو التا بغیر حق ویل ده او دلتا الف لام سر ویل ده بغیر الحق. تدوانو منز کی فرق څه ده؟ تفسیر کبیر والا دوانو منځ کې فرق دا کړه چې الحق نه الف لام حدید مراد تنا هغه حق دی چې داغه په وجه باندې د انسان وجل په شرع کې جایز دي، چې حدیث کې راځي لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث. یو مسلمان اینت ویول جایز نه دي مگر یو په درې کارونه کې وکړه به اینت ویول شي. یو څوک په نه حق سره وجلو پای کې به قصاص کیږي. یو دویم زنا وکړه پس د احسان نه وجلش او یا دین پرې قستو مرتد شو. نو دلته مراد تینا الف لام حدید بغیر الحق بغیر د هغه حق نه چې په شریعت کې پاغي په وجه باندې سړی وجه لګي. انبیاء کې دا یو هم نه مرتد شوی وو نه عیاذا بالله بدکاری کړي وا او نه څوک وجلې چې په قصاص کې دا نبی وجلې شي خو دی وراله کې دلم دقه سی وجل. او کوم ځای کې چې لفظ د بغیر حق نه البلام پکې نشتا الته مراد ته تاکید ده تاکید ده د عموم سمانا بغیر ای حق یستندون الیه. اس قسم دلیل الذي يسرنو ووجلوا الانبیاء نو سره هغه دلایل چې کوم مسلمانانو په شریعت کې داغي په وجبان سره وجل شي هغه مسرنو او نه د دې سره کوم بل دلیلو بس خپل لپس خواهشاتو د وجنه وجل. دا فرق شو. ويقتلون النبيين بغير الحق پنا حق پیغمبران وجلی دي. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك بما عصوا به ذهن کې کېنه وای ظاهر د آیات دلالت کوي په دې باندې چې دی يهوديانو انبیاء وجلی دي. انبیاء وجلی دي. هم بعضی کسان لکه معتزله دي یا بعضی نور مفسرین دي هغه دا قتل حقیقی معنا نه لري، هغه معنا مجازي اخلي چې جنگ کولې. ولوي قرآن کې الله وي انا لننصر رسلنا والذين آمنوا
الله یې موږ د خپل پیغمبرانو او د مؤمنانو سره مدد کوو نو که د پیغمبرانو وجل موږ ووایو نو بیا خو د الله نصرت د انبیاو سره نه شو نو دلته راغله کېدلي تاویلونه یې کړي دي چې قتل معنا د هغې سره جنګ کول د هغې د وجلو کوشش کول بعضې علما را لګېدلي دي هغې بیا فرق کړی چې یو رسول دي یو انبیا دي انبیا وجلی دي خو رسولان نه دي وجلی ځکه قرآن کې انا لننصر رسولنا ویلی ده لیکن موږ وایو دې فرقونو ته هېڅ ضرورت نشته راجع قول دا دی چې دی وجلی دي راجع قول دا دی ولې که موږ اوس وایو چې وجلی نه دي نو الله خو د هغې بدي بیانوي چې وجلی دي او موږ وایو چې وجلی نه دي نو دا خو د یهودیانو تعریف شو که نه نو صحیح دا ده چې دیو انبیا وجلی دي خو نصرت خدا معنا نه ده چې د مرګ نه وبچ کېږي والذین آمنون به پکار دا دی چې موږ د چا شهادت هم به ونه منو ولې الله وایي انا ننصر رسلنا والذین آمنوا اوس دی که نه دی نصرت غلبې ته ویلی کېږي الله دې انبیاو له غلبه ورکړې ده نو کله غلبه په حجت کې کله غلبه په بله طریقه وي ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون وذلك بما عصوا دا بل سبب ذکر کوي خدا ذالک ضمیر چا ته راجع دی نو اول لفظي معنا به وکړو بیا به ضمیر کې دوه قوله ذکر کړو عصیان څه ته وایي عصیان ویل کېږي الخروج عن طاعة الله عصیان وتل دي د الله د طاعت نه دویم لفظ اعتداء دی وکانو یعتدون اعتداء تجاوز دی د حد نه او ودې دیو اعتداء به کوله تجاوز د حد نه چې کوم الله ولا مقرر کړو خپل بندگانو د پاره چې دیږي نه به اخوا نه وړي دی به د هغې نه پسې اخوا واوښته کل متجاوز حد شیء الى غیره هر څوک چې د یو نه تجاوز بل ته وکړي دې ته تعدي وایي دلته اوس صيغه د مضارع ذکر کړه ويقتلون النبيين بغیر الحق چې دا کارو کوله او دا کارونو سبب ذکر کوي نو ذالک کی یو قول د مفسرین دا ده چې دا دی نږدې تراجه کا کفر بآیات الله وقتل الانبیاء دا قتل د انبیاء او کفر بآیات الله ولیکو دا په دی وجه بما عصوا چې دیو نافرمانی کړي وا الله د طاعت نه وتیو او وکانو یعتدون ودیو تجاوز به کو د الله د حدودنا الله احکام نه منل نواهی نه منل د نواهی مخالفت کوونه د دې د وجنا است په دې منکراتو کې ور پریوتل نو د ضرب ذلت والمسکنه د پاره دو سبب شو کفر بآیات الله قتل الانبیاء وبيد كفر الانبیاء بالانبیاء کفر بآیات الله قتل الانبیاء د پاره دا دو سبب شو عصیان او اعتداء دي ته ویل کیږي المعصيه تجر الى معصيه یو ګناه دی بل ګناه تراکل کله چې بکی دغه ګناه رااله کما عصیان او اعتداء نو استبکی ډیر زړور شو الله په آیاتونو کو پر قتل الانبیاء مکو
او هغه به سبب د چا وګرځو سبب وګرځیدو د پاره د ضرب الذله والمسکنه او اباب غضب الله هغه پدې کې الله تعالی مونږ ته اشاره کوي د دې تفسیر مطابق چې ګوره سوچ تجاوز کې د حدود شرعیه او د الله د احکام نو اوزي نو دا به د وړي ګناه نه منتقل کیږي غټي ګناه ته حقیر نه عظیم ته ذالک بزمیر چاته نږدې ته راځي کو کنه دویم قول دا ده چې دا مخکې ذالک چاته ضمیر راځيو چې هغه ضرب الذلت والمسکنه او باء بغضب من الله نو دا ضمیر حق تراجه ده نو بیا مخکې دو سبب ذکر کړه دلته دو سبب نور ذکر کړي یو سبب خو کفر بیات الله بل سبب قتل الانبیاء بغیر الحق دریم سبب عصيان څلورم سبب اعتداء د دې جرائم د وجنه الله په دې باندې ذلت او مسکنت ووالو ذالک غیت ضمیر راجع کا ذالک بما عصوا او دا ذلت او مسکنت په ذکر واله شوی ده او الله په غضب ذکر اخته شوی دي بما عصوا په سبب دا چې دینه پرمانی کړو او بل وکانو یعتدون تجاوز وکاو هذا دی رائے مطابق اسباب د عقوبت څلور بیان کړو څلور اسباب شو د عقوبت ابي دا ذالک باندې اشاره وکړه په دې کې اشاره شو دیتا شکور په دې باندې دا کارونه رال سره دې نه چې دا کتاب په کار دا و چې دا کارونه نه وکړي ځکه کتابي دی کتاب وسشتا سره د کتابي توب نه سره د کتاب د لستلو نه دا کارونه پرال دا ډېره بعیده خبره ده ځکه ذالک اشاره وکړه سړی جاهلی کتاب سره نه علم سره نه په دې خباستونو کې پریوزي به یو خبره ده ځان ته مولاوي پټکې دیواله ده او فحشا او په دې شنو کې دنه ورنوته دین پر استهزاء کې دین پر خندا کې دا عجیب خبره ای کنه او د الله د انبیاء پر مسخره کې بل په ذالک کې اشاره شو چې دا په قباحت کې ډېر لري تلو ذالک کذالک اشاره کې بعید ته کې کنه ډېر قبیح عمل او په قبیح صفت باندې مبتلا شو إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله اس دی آیات کې الله تعالی زیر ورکی مؤمنانو ته تاسو ایمان راوړو عمل هم نیک وکړو الله به تاسو له جنت هم دل درکړي په دنیا کې هم ته خسته بدلی ته ملاويږي آخرت کې به ته جنت ملاويږي دې ته ترغیب وای پس د تخویب نامه کې د يهوديانو حال بیان کو هم مناسبت د دې آیات د مکه سره هغه ده مکه آیاتونو کې حال ذکر کو د کافرانو د اهل کتابو او پاغي چې کوم عذابونه راغلي او هغه ذکر کړو وزدلت الله مؤمنانو لزیر ور کوي ورکه تاسو ایمان راوړو یا په اهل کتابو کې چې کوم کسانو سي ایمان راوړو هغه ول الله خسته بدلی ول ور کړی او ور کوي به جنت ته داخلي د مناسبت شو هدوی مناسبت دا ده
چې ګوره مخکې د یهودیانو جمله معترضه په نعمتونو کې راوړه. په ګوره په نعمتونه په بني اسرائیل ذکر کوي کنه رستم و اذ اخذنا ميثاقكم التم نعمت ته مخکم و اذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد التم څه ده نعمت ته. نو په دې نعمت کې په دې زمن کې هغه ته څه ورکړو بني اسرائیل حال ذکر کړلو چې ګوره دې د دې نعمتونو ناشکری وکړه سره دا چې موسی عليه السلام ټول دا تاسو څه کوي ځکه قال تستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا یا زجر ده یا جواب ده چې سوالم قبول شو بسل تلاړ شي خو په منځ کې عذاب په ذکر کو نو واپس وصلت الله تعالی ترغیب ورکړي دیتا او طریقه بیانې د پاره د نجات چې راشه دې ذلت او د مسکنت نه او د الله د غضب نه چې خلاصې گئی هغه ایمان او عمل صالح دی چې پای کې دا قرآن دی دا خرنه نبی دی په دې ایمان راوړی او دا اومنه د الله د غضب نه هم بچي ذلت نه هم بچي. نو ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى یقینا کسان چې ایمان راوړل والذین هادوا او کسان چې يهوديان دي والنصارى او نصارا دي او سابئین دي. په دې آیات کې الله څلور فرقې ذکر کړي یو مؤمنان بل يهوديان بل نصارا بل سابئین. دې آیات کې ترکیب په لحاظ سره هغه دا دی چې یاره ان اسم هم غواړي او خبر هم غواړي نو د دې ان د پاره خبر کم ده نو یو قول د مفسرینو دا ده من آمن بالله واليوم الآخر دا خبر ده د ان د پاره او الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابئين معطوب سره د معطوفون علیهنا اسم د ان شو معنا به دی هغه کسان چې ایمان راوړل هغه کسان چې يهودیت اختیار کړل والنصارى او هغه کسان چې د عیسی علی السلام تابعداري کړل والسابئین او سابیت اختیار کړل. من آمن بالله چا چې دې څلورو کې ایمان په الله او پر ورځ وروستنی راوړو وعمل صالحا او نیک عمل وکړو فلهم اجرهم ندیو له اجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من از رب دې یره هم پنه حزن هم پنه معنا جوړه شو ظاهر کې او په دې معنا باندې به اعتراض دی. اعتراض غدا ده چې ګورم من آمن بالله د اول ډلې کې به تحصیل حاصل دی ولی مؤمن چاته وي هغه چاته وي چې ایمان په الله او پر ورځ لري او دا اسم په منزله د شرط من آمن په منزله د جزاء ده د شرط او د جزاء په منځ کې څه وي مغایرت وي دلته څه رانغه مغایرت رانغه به دیورا اولګه د امنون یو خاص قسم نوع مؤمنان چې هغه ته منافقان وي امنو باللسان هغه کسان امنو چې په خلی ایمان راوړل او په ځړه کې دنه څه نشته ایمان نشته
نو د امنو نه منافقان ځکه واغسته چې د اشکال نه ځان سکی خلاص کی کنه چې مغایرت سکی پیدا کی په مابین د شرط او د جزا کې ویده معنا ده د سفیان ثورینا نقل المؤمنون بألسنتهم او منافقان دي دې د وجنا اول کې راوړو هم بیا د دې قول مطابق ولی الله د منافقان التعبير په امنو سره وکړو خو د سی به ویل ان المنافقين والذين هادوا والنصارى والصابئين واذا التعبير تؤكلوا فآمنوا سره دې نه چې دا منافقان دي وې په دې کې تصریح ده په دې چې دا منافق اگر کزان ته مؤمن وي ځان ته مسلمان وي او دا ایمان او دا اسلام دعوت ته فائدہ نه ورکوي ترڅو پورې چې پزړه کې من آمن بالله واليوم الاخر نه یو تن دی وای ز شیدایم پر رسول ز پر رسول الله ځان قربانو ما ډیرو کسانو رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یا ختم نبوت یا دا نور شینه د خپل اغراضو د پاره یو ذریعہ یو ډال ګرځولې ظاهر کې ځان د شکار کوي لیکن سوچ داغه په اعمال او په کرتبونو کې رسول الله نه مني کې رسول الله منل دا کارونه بیان کول اکثر پیران د قصیدې سړی په کې سوچ او فکر وکړي لکه رسول الله سره تعلق نشته د دین سره تعلق نشته عقیده د اسلام او د قران سره منافی ده نو امنو تعبیر په منافق سره په امنو زکه وکړلو د نقطې د پاره که تسل کرتم ځان ته مؤمن وې خو ترڅو پورې چې په زړه کې دی ایمان نو تصدیق نو دا د خلی ایمان تا ته پیدا نه درکې دویمه ما قول هغه ده ان الذين امنوا ټیک د خپل معنا ده خپل معنا صحیح مومن ته مراد ده ان الذين امنوا هغه کسان چې ایمان راوړل دي د زړه نه په پیغمبر تصدیق هم کړي داغه مطابق عمل هم کړي من آمن بالله کې به فرق دا کو چې دلته د هادو نسوار او سابقین صرف معنا د صدا تجدد ده من آمن چې دیو کې چا ایمان نه راوړو او د امنون مراد استمرار ده په دغه مؤمنانو کې په دغه ایمان باندې څوک مستمر پاتې شو پېښوي متعلقینو کې څوک کړو فرق مکو مؤمن کې خو ایمان شته راوړی دی خو د هغه دپاره من آمنه څه معنا ده په دې ایمان مستمر شو دایم پاتې شو عمل یې ورسه نیک وکړو تر مرګه پورې فلهم اجرهم او یهودي او نصراني چې د عقیده پیدا کی ایمان راوړي نو بیا به د دپاره فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون نو دا اولنی د پاره دوام او استمرار معنا مونږ واغسته د نورو د پاره معنا د حدوث او تجدد هم واغسته د دې لپاره څه شي شرط او د جزاء په منځ کې تغایر راشي خدا په کوم صورت کې دا په هغه صورت کې الذين امنوا اسم د ان والو من امن بالله ولا خبر والو دویم ترکیب علماء د څه کړه دغه ترکیب په وجوبانه خو پیښ دوه وجوبانه دویم ترکیب هغه ده چې ګور دلته من آمن بالله واليوم الاخر جزاء یا خبر د ان نه ده خبر اصل کې فلهم اجرهم عند ربهم ده
فلهم اجركم عند ربهم دا ده او دا والذین مستقل جمله دا مبتدا من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا خبر ده عبارت ده سے ده ان الذين آمنوا اغا کسان چې ایمان راوړل شرعي ایمان په زړه کې تصدیق شته نو فلهم اجركم عند ربهم دی مؤمنان لب الله اجر ورکي ها وس اغا کسان والذین هادوا والنصارى دا منځ کې جمله معترضه ده په مابین د چا کې د اسم او د خبر کې او هغه کسان چې يهوديان دي نصارا دي سابعين دي من آمن بالله پاغي کوم که چا ایمان په الله پر درستنه راوړی دی مخکې د پیغمبر نه دراتک نه مخکې چې چا په کیسه ایمان راوړیو هغه هم الله جنت ته بوزي او یاد پیغمبر دراتک نه رسټي څوکړو اوس ایمان راوړو ځکه د رسول الله د بعثت نه بعد مخکینه ایمان معتبر نه ده من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا د چا د پاره خبر شو والذین هادوا د پاره مبتدا سره د خبرنا جمله معترضه شو ها واپس وی ان الذين آمنوا فلهم اجركم عند ربهم ادویم ترکیب شو آمنو چې څه واغستو خپل معنا دا په منځ کې به څه کو جمله معترضه کو اولانه ترکیب کې به دسی چې په منځ کې به جمله معترضه را نه شي ټوله به شي یو جمله بشي هغه اشکال موږ څه کړو هغه دوه طریقو باندې د پکو کنه دی وجه هغه ترکیب بچوي ابا راجح هم ابتداء د قران په فرقو کې د مؤمنانو نو کړه ان الذين امنوا په دې کې اشاره ده دیتا چې ګور دین اسلام بنیاد هغه په قومیت په عصبیت باندې نه ده هغه صرف په ایمان او په عمل صالح ده ارڅوک چې وي ارڅوک خو چې ایمان او عمل صالح پکې وي دا مسلمان دی دا مؤمن دی دته بدله ملاويږي چې ارڅوک ان اکرمکم عند الله اتقاکم ځکه امنو مخکې ابتدا دا غینه وکړه ولې د اسلام قومیت ته نه ګوري چې کدا د پلان کې قوم نه د پلان کې نسب نه د خپل پکې عمل نشته داغه مطابق من بتا به عمله لم يسرع به نسبه نسب د وجنا قومیت د وجنا مخکې نسی دویمه هغه ده چې دا مؤمنان اصل کې مقتدا دي د نور خلقو د پاره فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا نو ځکه مخکې الذين آمنوا راوړو دویمه فرقه پس راوړه هادو اول الذين هادوا واکسان هادو چې يهوديت اختیار کړی دی هادو ما نصارو يهودا يهوديان چې ویلي هذا تهود معنا څه ده دخل فی اليهودیه چې په يهودیت کې سړی داخل شوی به دي يهوديانو قوم د موسی علی السلام ته يهود ولې وي اتباع التورات اتباع موسی هغه ته يهوديان وي یا خو دې وجنا چې د یعقوب علی السلام زامنو پکې یو يهوزاو مشر زیو او د اولاد ډیرو په نسبت د نورو نو است دا ټول يهوديانو باندې د يهودا لقب په غالب شو خو به غزالي په دال بدل کو نو يهوديان له ته په دی وجو ویلو یا يهوديانو تزکوي هذا په معنا د تابه د دې مشرانو د سخي د عبادت نه توبه استلوا ان هدنا الیک نو د دې د وجنا يهوديانو ته وي دریم قول روح المانی او رازی صاحب ذکر کړه ده
چې دا د تهود نه ماخوذ دی په معنا د حرکت کولو سر خوځولو او يهوديانو ته يهوديان ځکه وایي چې هغه کله تورات لولي نو په هغه ټیم کې د اثر خوځول عبادت ګڼي په تلاوت د تورات کې يحركون رؤوسهم سرونه به خوځول نو دی وجنه ته يهوديان ویل به ځین کې نه وایي کوشش به سړی کوي چې په تلاوت د قران کې سر اونې خوځي لیکن که انسان به سوچو به فکره سر ته خوځيږي لکه قاری صاحبان نه خوځيږي کنه موږ تاسو نم کله خوځيږو کنه به سوچو به فکره نو موږ بدانه وای چې تا يهوديت کار وکړو يهوديت علي چې هغه پکې څوکي هغه پکې اراده یې ثواب یې غني په ثواب یې نه غني او غریب خو سوچ نه کته پورته کی کله سرد سي خوځي کله د سي خوځي هغه پنيت د عبادت نه خوځي او دیو جن سم دواره فیصله به نه کو چې هغه يهودي او د يهوديانو کار کې هغه ته به سیوایو چې هغه کوشش دا کوا چې دا سر ډېر مخوځه واسنه چې د يهوديانو سره څه نشي مشابهت رانه شي او فیصله به د يهودي نه کو ځکه هغه به اختیار ای مسائل او فتوا کې به په پټ کولو کې به ټول باندې نظر وساتو اسنه چې مسلمان باندې په یو عمل غیر اختیاري چې استراري هغه په پویږي نه تکي ولا تواخذنا ان نسينا واخطانا ده کنه ده هغه مؤاخذه نه درېمه فرقه ذکر کړه والنصارى نصارى جمع د نصران ده په معنا د نصرانی لکه ندامه او ندمان په معنا د نادم نصرانی کی دای د پاره د مبالغه ده د دې نه مراد د عیسی علی السلام قوم او اتباع مراد دي یا خو ته نسوارا زکویل چې دیو د عیسی علی السلام سره په مدد او په نصرت کې ودرېدلی وو یا نسوارا ناصره کله ده چې پاک عیسی علی السلام پیدا و هغه ته به دهلیز ویلو ندی با اکثر هغه کلی ته ځان منسوبه و او د عیسی علی السلام څخه په دې کلی کې مراغلیو کله کله سړی غلبه پیراشي ډیر مینه کنه بیا غزان ته سړی هغه استاد ته هغه کلی ته به ځان څه کوي منسوبه کله هغه استاد ته ځان منسوبه حالات چې عام نسب خلق پلار ته کوي کنه قریشی یا فلان د باندې ډیر مینا دا استاد او د قائد او د خپل مشر په دون راشي ځان به څه کوي هغه ته منسوبه لکه ډیر کسان ممتاز وګورو کنه ځان چاته منسوبه استاد ته خدا ډیر غلو کول دا دلالت دی انسان په قمقل تو شوري دونه غلو یا لکه رسول ته ول ځان نه منسوبه چاغه ته ځان منسوب کی رسول الله اوچته کزما استاد اوچته زما استاد قائد ډیر اوچته خو اکثر دا ډیر توغل او دا مریتوب لند په قمقل خلقو کې خيار سنجیده خلق دونه قمقل نه هغه پویږي چې دا په دونه درجه کې دا په پلان کې درجه کې هر شي په څه نه کې تجاوز به نه کې غلو به نه کې نو دا درېمه فرقه نصارى ایته به ځان منسوبه سابئین دا یو بل فرقه جمع د سابع ده سابع ولکی الخارج من دین الى دین چې یو دین پریدي بل دین ته منتقل شي خرج کوئی سبع الزلف والناب والنجم سبع الزلف وای کنه نکر وتلو غاخ وتلو ستوره وتلو دلته معنا دا ده چې حق دیني پریخه ده اغه نه ودی دي او باطل دیني اختیار کړه به دي سابقین کې څوک ته مراد دي نو د مفسرینو د دیو
په تعین کې اختلاف دی، د مذهب کې اختلاف دی چې دا کوم قسم خلکو مختلف اقوال مفسرینو کړي دي. یو قول د مجاهد او د حسن دی چې طائفه من اليهود والمجوس، وای دا یو ډله د مجوس او د یهودو چې د اسلام نه وتلي دي، کتابي ته نه ویل کېږي لا تؤكل ذبائحهم ولا تنكح نساؤهم، د دې ذبیحه خوړل هم جایز نه دي او د ښځو سره نکاح کول هم جایز نه دي. دویم قول د قتاده دی، وای دا داسې یو قوم چې د ملائکو عبادت به کوو، ويصلون الى الشمس ونور ته به مونږ کوو، پنځه ټیمه نور ته به سجده لګول او هغې ته به مونږ کوو. دریم قول دا دی چې دا یو قوم یعبدون الکواکب، د ستورو عبادت به کوو. به د ستورو متعلق د دې یو عقیده ده چې خالق د دې عالم الله دی، خو الله تعالی واک او اختیار د ستورو ته سپارلی. نو موږ چې د دې ته سجده لګو نو دا په منظره د قبلې دی، تعظیم د دې دی، ځکه الله موږ ته حکم کړی دی د دې په تعظیم. او د بعضو پکې عقیده ده چې نه نظام اصل کې دا ستوري چلی، خیر شر صحت مرض دا د ستوري نظام چلی. هغه دی وخت د پیرانو ډیرو پیرانو عقیده ده چې یو غوث ته څلور قطبان دي، ابدال دي، نو د هر ګوټ باندې یو قطب دی او دا دنیا نظام څوک کوي؟ نظام چلی. بعضې پیرانو خبرې خو ما اورېدلي، ویاله دا پیرانو قطبان متوجه دي چې دا وبات څنګه لري کی او پلانکیت څنګه کی. دا بيدینه دا مذهب دی، د صابینو مذهب دی، خو بس ټول شر او فساد امت ته چراغله دا د پیرتوب پلان کې راغله. ولې شریعت جدا کا حقیقت جدا کا، چې شریعت او حقیقت جدا کا خو ګن ته ورځي کنه. صابین هم دقه سیو ستوري څنګه ګڼل، مدبر ګڼل چې اوس نظام چاته برخه. هغه دی وی چې نظام چاته پاتې دی، غوث ته، قطبانو ته، ابدالو ته. ولکه دلته پیښور کې پلانکې چې کوم دی دا ټول د پیښور نظام هغه چلی، او هغه مجذوب چې کوم دی کنه هغه نظام اچلی، خوار دی پلانکې د تا ته بس پک کاری خو ټول نظام به چلولی. او هغه کفري عقیدې دي. شکر موږ تاسو له استل پکار دي چې قرآن سم واسطه دا تعلق دی چې دا پاسې د عقیدې موږ ته څه دي معلومې دي، والله ته ساتي دي، والله هم دې ته وساتي. اگر که خلک موږ ته بېدینه وایي چې دا د اسلام نه خارج دي، خو موږ الحمدلله په اسلام نه خارج نه، په اسلام رواني. هغه عقیدې منو چې د قرآن سنت سره مطابق الله نه بغیر د بل چا تصرفات واکونه اختیار نه منو. وی دا ده هبه دلته د بعضو کسانو مذهب دا دی لکه د ابن حزم چې نه دا د یحیی علیه السلام قوم او دا په اهل کتابو کې نه هغه مجوسو متعلق دی، دا صابین مجوسو په اهل کتابو کې داخلو. لیکن صحیح قول لا دی چې دا د نور او د سپوږمۍ عبادت به کوو، هغه خالقان واقدار ګڼل. هبه دلته وګورئ سابعین یې راوړه، وایي د دې مشر اصل کې سابی ابن معبد و، نو هغې ته نسبت کېدو، سابعین مشر ته نسبت کېدو. دلته سابعین ذکر کړه سره د دې نه چې ابعد الامم ضلالا، په ټولو دې فرقو کې ګمراهۍ کې ډېر لري د حق نه څوک دي؟ همدا سابعین دي. خدای ولې ذکر کړه؟ په دې کې تنبیه ده
چې ګوره دغه ډله چې د اسلام نه ډیره لري ده، د حق نه ډیره لري ده په ګمراهۍ کې، که هغې په صحیح طریقه باندې ایمان راوړو په الله او په صحیح طریقه باندې عمل صالح یې وکړلو، نو څه به کوي؟ الله تعالی به جنت ته داخلي. فلهم اجركم عند ربهم. ولې د الله په نسبت باندې دار و مدار په ایمان او په عمل له کائن من کان چې ارسو کی جیوی کی هغه کامیاب دی. به ګوره دا فرقې چې کومې دي د نبی صلی الله علیه وسلم د مخ بعثت د مخ کې چا کې صحیح ایمان هم کامیاب، ځکه هغه مکلف پر رسول الله لانو او چې د رسول الله را تک نه رسټو د ایمان او عمل صالح څه دی؟ مطابقت د پیغمبر، هغه تابعداري وکړي. که ارڅونه نیک اعمالو کې خو د پیغمبر تابعداري اونکي قبول نه ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن به الا كان من اهل النار. زما په بارک يهودي ته نصراني ته پته ولګي چې اخرنه نبی راغله الا كان من اهل النار. نو من آمن بالله معنا پیدا کوم. به ګورئ سورة حج ولس نمبر آیات کې والمجوس والذین اشرکوا اغیم ذکر کړي ټول فرقه، دا ټول فرقه څه دي؟ سورة حج ولسم نمبر آیات ان الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا. وجه دا سورة بقره او سورة مائده کې مشرکین او مجوس نه دي ذکر کړي، او دلته ذکر کړه. وجه دا سورة حج کې مقصد ذکر د اقوام او د اممو ده، قطع د نظر کتابیت او غیر کتابیت ته. او په دې سورتونو کې دا صحابي صرف ذکر کوي د دې نقطې د پاره چې ګوره په ټولو فرقو کې دا فرقه د دین نه ډېره لرې ده، خو قدم سه ایمان راوړو معتبر ده، کتابي کې غیر کتابي، خو چې سه ایمان راوړو دا ول فایده ورکوي. نو من آمنا چا چې ایمان راوړو په الله، هغه شرط او جزاء غ ترکیبونه کې هغه مطابق هغه معنا وکړو. چا چې ایمان راوړو په الله په سي معنا الذين آمنون منافقان ولو، او که آمنون سی مؤمنان والو، نو بیا معنا څه کوو؟ دوام او استمرار په دې ایمان باندې دائم شو، مستمر شو. والیوم الاخر او په ورځ وروستنۍ ورځ د قیامت یې ومنله. هغه ایمان بالله کې ځان له ایمان بالله کافی نه دی د پاره د دخول د جنت. ایمان پر رسولانو هم دی، ایمان په کتابونو هم دی، خو چون کې هغه ذکر نکو چې کله موږ الله باندې ایمان راوړو نو په خپل به د الله رسولان منو کنه بنو، دا کتابونه به منو، ځکه ایمان بالله مستلزم دی، ایمان بالکتب، ایمان بالرسل، په دې ټولو باندې ځکه اکتفا وکړه. والیوم الاخر پر ورځ وروستنۍ چې ورځ قیامت راتلونکې د پای کې حساب کتاب دی. من آمن بالله والیوم الاخر فلهم اجرهم وعمل صالحا، او نیک عمل وکړو. هم کې تیر شو چې عمل صالح څه ته وایي؟ ما وافق الكتاب والسنه، چې کوم د قران او سنت سره مطابق عمل صالح ته ویل کی، یا ما سوغه شرعه وحسنه، شریعت هغه ته دعوت ورکړي، هغه ته حسن ویلې، هغه ته ویل کی عمل الصالحات. فلهم اجرهم عند ربهم، ندی لپاره به اجرهم بدله د اعمال وي، او د ایمان به عند ربهم پنځ د رب دیو. اجر ویل کی الجزاء على العمل، په دې عمل چې کومه بدله ملاويږي هغه ته اجر وي. همه مؤمن ته چې په دې ایمان او په عمل صالح کومه بدله ملاويږي
الله دا غین تعبیر په اجر باندې وکړو على سبيل التفضل منه. دا الله احسان دی، ولی په الله خو څه واجب نشته چې موږ به خامخا په ایمان به موږ له څه راکوي او په عمل صالح به موږ لګینې بدله راکوي. دا په سبیل د تفضل دی. دا عند ربهم لفظ استعمال کو، دا دلالت کی په عظمت ثواب، دا ډیر لوی اجر دی. ځکه کم شی چې د الله سره د الله نه کم اجر او د الله سره چې کم اجر هغه ډیر قیمتي لوی. ځکه الله بدله ورکوونکی دی. المنعوت بصفات الكرم والرحمه، چې منعوت ته په صفاتو د کرم او د رحمت او د سعت وسعت عطا. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، او نه ویره په دیو باندې ولا هم يحزنون، نه وی دیو غمجن. مکه تفصیل کې مونږ تاسو ویل د آدم علیه السلام په واقع کې چې دینه مراد د جنت زندگی ده، او خوب تعلق د آینده سره لري چې مونږ به الله د دې نعمت نه محروم کی، او حزن په تیر شي باندې په دنیا پسې به خپه کېږم نه، دنیا کې موږ نشي نه پاتې شو، په هغې پسې خپه شي. ولا هم يحزنون، او نه به یې خپه په هغې پسې غمجن به هم نه. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة. اوس دې ځینه دریم خطاب دی، څلور اتیا پورې. په دې کې ذکر دی د درې خباستونو د مشرانو د یهودیانو. اول نقض العهد فی شان الكتاب، الله تکلک لوز اغستلو چې تاسو په دې تورات عمل کوئ، اس طرح الګید هغه مات کو. دویم ارتکاب الحیل للأصول الى الحرام، الله تعالی د اپتی پرز بخکار نه کوي، نو دی حیلې جوړې کړې د پاره د ښکار کولو، او هغه نه هی استا ما تکړه په حیلو. دغه شان الله ته حکم کړو چې غواله لګي، دی حیلې ملي شروع کې ته پوښتنه څنګه غوا ده، رنگ څنګه ده، عمر څنګه ده، رنگ څنګه، صفت څنګه ده. غرض په دې کې دا چې دا حکم باندې موږ عمل اونکو، نو دا هغه سوالونو د پاره د اسقاط د واجب تر هغه ویا پورې. او بل بذکر کی ارتکاب المعاصی الكبیره، ستاسو مشران په ګناه کبیرو کې اخته شوي وو، یو په ناحق قتل کو، بیا د هغې نه وروسته را ولګېدلو، بری په متهم کو، هغه کس چې خبر هم ترې نه و په هغې تهمت ولګو چې دا مړی تا کړی. نو بیا د هغې نه وروسته به زجر بقسوة القلوب ثم قست قلوبکم، چې دې خباستونو د وجې نه ستاسو په زړه کې دونه سختۍ راغې چې سره د الله دا مواعظ په تاسو اثر نه کوو، تاسو هم ترې نه اخیستو. بیا د هغې نه وروسته به 5 فرقې ذکر کړي موجودینو کې، چې ګوره تاسو کې دا کسان پیدا شو، افتطمعون یؤمنوا لكم سرا، یو خو تحریف کوي لفظي، بل تحریف معنوي کوي، بل منافقان دي اذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا، امیان دي مقلدين، افويل الذين يكتبون الكتاب، او قالوا لن تمسنا النار، تخصیص د جنت ځان د پاره کوي. دا 5 فرقې به ذکر کی د دې د پاره چې ګوره د یهودیانو نه ځان ساتي، دوکه پې نه شي. لکه چې یو قوم کې داسې قسمه خباستونه پکې موجود دي، د هغه نه به څه تمه د خیر به ترې ولري.
نو وإذا أخذنا ميثاقكم یاد کئ هغه وخت چې واغستلو میثاقکم کلک له ستاسو ورفعنا او پورتم کو فوقکم الطور پاس ستاسو نه تور او هم ویل خذوا ما آتیناکم واخلی هغه چې موږ درکو تاسو ته بقوت په قوت عمل په وکي مضبوطی ونیسئ او اذکروا ما فيه یادوي ما فيه کم احکام مواعظ چې په دې کتاب کې دي په درس او تدریس په ذریعہ د تلاوت په ذریعہ پاکي د سوچ کولو په ذریعہ لعلکم تتقون دیر پاره تاسو ته شي تقوا در کې پیدا شي ربط د آیات د مخکې سره دا ده چې دام تذکیر د بنی اسرائیل ته په یو نعمت په شان ته د مخکینو آیاتونو کې تذکیر بالنعم د پاره د ترغیب ایمان ته دلتم نعمت ته نعمت زکه ده الله چې دیونه د الله زغستو او توري په پورته کو د دې د پاره غستو چې دی په تورات باندې عمل وکي او په دې تورات باندې عمل کولو کې داغي فایده وا خیر یو د دنیا او د آخرت خیرونه پکيو زکات الله لو زغسته وو وردا انعام در باندې کړه ده کنه دویم ربط د دې آیات سره واخله مخکې آیات کې الله تعالی ویل چې وردار مدار د نجات په ایمان او په عمل صالح ده من آمن بالله وعمل صالحا دی باندې نجات ده په يهوديت په نصرانيت په صابئیت باندې نجات نشتا چې ته ځان ته نسبت کې چې زه يهودي ما یا ځان ته نسبت د فرقې کې چې زه شافعي ما زه حنفي ما زه مالکي ما زه حنبلي ما په دې باندې نشته اے يهوديانو تاسو ځان ته د يهوديت نسبت مکوئ ځکه چې تاسو په تورات عمل پرې څنګه ځان ته يهودي وي ته خپل مذهب نه مانی د خپل مذهب اصول نه مانی د خپل مذهب عقاید نه مانی تا خو کتاب څه کړی دی هغه د شاته غرزولې څنګه ځان ته نسبت کې چې زه يهودي ما د سینز نږدې نسبت شو ابه د دیونه الله دا لوز ولې اغسته سبب ته دی لوز اغستلو سو نو ابن جرير د ابن زید قول نقل کړه وکله چې موسی عليه السلام تختیزان سراوړي د تورنا نو بني اسرائيل ته ویل ان هذه الالواح فيها كتاب الله دي الواح کې د الله کتاب ده او په دې کې هغه امر دی چې الله تاسو ته پاغي باندې حکم کړی او په دې کې هغه نه کې چې الله تاسو ته منع کړی هغه ویل من قستا خبر سره منونه چې دا د الله کتاب دی لا والله ما ياخذ بقولك انت لا والله حتى نرى الله جارا الله به موږ ته خپل اخرا کار کوي او راتبوي چې هاو دې کزما لوزونه دي هاذا کتابي فخذوه فما له لا يكلمنا كما كلمك انت يا موسى په دې کې الله غصه شو په الصاعقه پراله ټول مړ شو بیت الله را ژوند کړ موسی عليه السلام ته الله کتاب اوس اخلي کنه بیا ما قصي ویل موسی عليه السلام دا څه در باندې شو بس مړ شو کنه څه چلو شو ټول مړ شو په یو ځل بیت را ژوند شو دی بیا ما قصي ویل نو الله تعالی ملک راولې غلو غریب پورته کو د پاسه پیرا واستو دا پیجنه یا دا غر ده منای کنه در باندې کی دي مزدی ورا ولګید
ویل چې منوي وې دا معنا ده اخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور تور هم در باندې پورته کړې وو لوزم د نواغستو چې دا کتاب منئ که نه منئ دا معنا ده په کار خدا وا چې اول ځنې منلې وې خو چې وروستو په زور یې ومنلو دی به څه خوندي څه پیدا وي وإذ أخذنا ميثاقكم کله چې موږ واغستل ستاسو نه لوزونه میثاقکم ستاسو نه لوزونه واغسته ظاهر ده چې دلته د میثاق نه مراد د العمل بالتورات په تورات باندې عمل کول الله دنه دا لوز واغستو چې تاسو په تورات باندې عمل کوئ به میثاق مفرد ویلو میثاقکم او اضافت کو هغه ضمیر ته چې راجع د ټولو بنی اسرائیل ته او جمع اونویل مواثیقکم تاسو ټول نه الله لوزونه غستلې معنی میثاق مفرد ویلو جمع اونویل مواثیقکم سره دا غنه چې اره وتنه لوز غستلې شوی او جمع وکنه او قفال سیب وې د دې یو فائدہ ده چې دا میثاق مفردی اشاره وکړه دې ته چې د هر یو نه جدا جدا لوز واغستلې شو جدا جدا مجموعین چې ټول ویلاو منوي د تیمل تیمنی ویاو تیمنی او هر یو نه څه وکړو لوز واغستو جدا جدا نو ځکه لفظ د میثاق مفرد راوړو یو فائدہ پکې ده لکه یخرجکم طفلا التدانه چې ټول په یو ځل لوزي غواړي جدا جدا را وباسي دا یو فائدہ شو دویمه هغه ده وایي که مواثیق جمع ویلې نو بیا به د جمع دلالت کړی په دې چې د دې بنی اسرائیلو نه په دې وخت کې ډیر لوزونه الله غستی یو لوز نه وو حال دا دی چې په دې وخت کې صرف یو لوز ته غستلی شوی دی چې هغه عمل په چا دی عمل دی په تورات د دې د وجه نه مفرد یې راوړو په نقطه باندې اوس ورسېدی که مواثیق ویلی وی نو بیا به دا و چې څه لوزونه ډېر وو دا به کوئ دا به کوئ دا به کوئ حال دا دی چې په دقه وخت کې کوم لوز ته اخیستلی شوی په دې تورات به عمل کوئ که نه به کوئ نو دې وجې نه میثاق مفرد راوړو جمع رانه وړه چې دا وهم ذهن کې رانه شي چې ډېر لوزونه نه صرف یو لوز و چې په دې قرآن او په تورات به عمل کوئ که نه بیا دا لوز چې کله اخیستلی شوی دی چې په دې تورات به عمل کوئ نو یو قول دا دی قبل رفع التوره لا توري پې پورته کړی نو چې کله دی لوز کې اخوا دې خوا وکړو نو بیا پې څه وکړو توري پې پورته کو سمیږئ که نه ولې وی ظاهر ورفعنا فوقكم الطور بميثاقهم هغه په دلالت کوي د سورة النساء آیات دویم قول دا دی چې نه د دې لوز په ټیم کې ته تور په الله پورته کړو ورفعنا فوقكم الطور اذا اخذنا ميثاقكم کله چې تاسو نه موږ لوز واغستلو په کوم حالت کې ورفعنا فوقكم الطور په داسې حال کې چې په دقیق لوز په ټیم کې در باندې تور پورته کړو دا معنا د حالیت شو کنه نو دا لوز په دقیق اغستو په ټیم کې په تور پورته شوی دی هبه د تور نه څه مراد ده نو یو قول دا دی جبل من الجبال تور یو غرو د غرونو نه دا سوریانی لفظ دی عربی ته نقل شوی ویل کېږي چاته هر شین غر ته تور ویل کېږي دغه معین غر چې موسی علیه السلام به الله نجات ته ورتلو
او یا د تورات اغستو د پارال تورغلې ده کنه هغه تور ته نه ده مراد بلکې جبل یو غرو د غرونو نه. دویم قول دا ده چې دقه معین غر ته مراد ده په کوم غر باندې چې الله د موسی علی السلام سره مناجات کوو دا بن اسرائیل دا غی لاندې و هغه په پورته کړو جبريل په پورته کړو. خذوا ما اتيناكم بقوه ویل من دیوتا خذوا دلتم تقدیر ده او دا جمله په دلالت کوي قلنا لكم منغو ته ویلو خذوا ما اتيناكم بقوه ونسی هغه چې منګه درکو تاسو ته بقوه په طاقت باندې نیول معنا دا ده اعملوا بما فيه په دې کتاب کې چې کوم احکام دي کوم عقیدې دي پاغه عملو کوي بجد و نشاط او دا غي د نواهیو ځان اوساتي او دا غي په اوامر او عمل کوي په غیر تردد نه. ها اتیناکم نو مراد تورات ته چې الله موسی علی السلام ته ورکړو او هدایت د پاره د بنی اسرائیلو پاغي به عمل کوي. واذكروا ما فيه هبه بقوه کی اشاره ده دیتا چې ظاهر کې به ممتاز د الله په کتاب په قوت او طاقت باندې برالو ادب د خلاص کې برالو کلک به نشو ظاهر هم او باطنی اصل قوت څه ده خصوماتنا کوم پاغي عمل ولیک ظاهر کې کتاب ډیر احترام او عزت کې خو عمل پې نه کې څه فایده خو نه کوي کنه. واذكروا ما فيه تذکیر نه مراد څه ده داغي یادول دا یادوي پای کې تدبر او سوچ کول سوچ هم پکې کوي تدریس هم کوي داغي اوامر باندې عمل کوي. نو واذكروا ما فيه یادوي هغه شی چې په دې کې کوم احکام دي دا ذکر اصل کې سبب د پاره د دوام د عمل په دې کتاب نو ځکه یو تل واذكروا ما فيه. او امام قرطبي رحم الله وي څونه کتابونه چې الله نازل کړي دي داغي مقصود اصل کې العمل بمقتضاها هغه په مقتضا عمل له صرف په جبه ذکر نه دی چې تلاوت وکړه او دا هغه په مقتضا عمل نه کې. امام نسائی حدیث راوړی دا ابي سعید الخدری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان من شر الناس رجلا فاسقا انسانانو کې بدترین انسان هغه فاسق سړی دی يقرأ القرآن ولا يرعوي الى شيء منه قرآن ملولي بیان هم کوي خوشحال حانیم پکې کوي ولا يرعي داغي په حدود داغي په کم اوامر دي پاغي عمل نه کیدا بدترین انسان دی کما الله دې چې پاغي عملو واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. مدلته به اشکال له چې دی باندې کله غر پورته شو نو دا خو به مجبور کړو جبر شو قصر شو او ایمان خو هغه معتبري چې سړی په خپل اختیار باندې راوړي. دا دې چا خلن جواب دا کړي چې ګوره دا پورته کولو سدیو د سعادت شو لکه موږ د پاسه چې اسمان دی یا د چت ته موږ د پاسه موږ سعادت یې کنه نو دا قصدیم د پورته کېدو سعادت شو گویا کې څه پېنه شو جبر پېنه شو او یا رستو له اختیار ورکړې شو دې جواب پېنه شوی دا چت موږ د پاسه ولاړ دی اسمان موږ د پاسه ولاړ دی اوس څنګه عادت شوی دا نه ریګو چې موږ را پریوزي نو دیم چې کله د پاسه وکړه بس اړنه اوته چې دا کې په موږ را غورځيږي جبر پېنه شو دې نه ښه جواب دا دی چې نه یو زمون شریعت یو د مخکینو امتونو شریعت ته زمون په امت کې لا اکراه فی الدین جبر نه چلیږي او په هغه امتونو کې جبر چلیدو د آیاتونو په دلیل ده
لعلکم تتقون دیر پار چې تاسو ویریږئ د الله نه. تتقون معنی تقوا در کې راشي او دا قرآن سبب شي تاسو د تقوا د پاره. لعل دا علت نو معنا خذل کتابه دی کتاب باندې عمل زکه کوي چې د هلاکت نه بچي په دنیا کې هم په آخرت کې هم. نو لعل د علتک او یا لعل ترجی کا او دا ترجی با منصرفی مخاطبین ته لعلکم ترجون راجینا په دې تذکیر او په دې عمل باندې به امید ساتي د الله نه چې موږ به څه کوو موږ به په زمره د متقیانو کې داخل شو او په هغه ډله کې به ورشو. ثم تولیتم من بعد ذلک منځ ته تیاری وکړو.